بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به فایلم نمبر 9 کو. د فایل نوم دی هیمیکورډاټا. هیمیکورډاټا زموږ څه د فایلم دی چې دی فایلم اوله تعلق ساته د فایل نمبر 10 چې کوم دی کورډاټا دې سره تعلق ساته. خو په دې فایلم هیمیکورډاټا کې بیا د خبرې وروسته وته چې هغه خبرې د کورډاټا سره سمې نه کاون ویل بس درې کېږي. نو دا بیا دې اندر کو بیا نه هم نمبر فایلم باندې دا کې خو د دې نه هم نمبر باندې دا ولي کې خو ځکه چې دا یو بارډر لاین دی د سور کلر باندې سم کوم لیکل هیمیکورډاټا. نو ګورئ د دې نشاته څومره دي 1 2 3 4 5 6 7 8 دا اولنی 8 فایل موږ سره دا انورټیبلیټي مطلب دی چې د ملاړو کې یا وډو کې وغیرہ نه بیا د دې نه بعد د نه هم نه بعد لسم دی لسم بیا موږ سره ورټیبریټ دی. نو په دې هیمیکورډاټا کې څه خصوصیت دي انورټیبریټس دي او څه پکې ده ورټیبریټس دي. خو په انورټیبریټس کې بیا زیاتره خصوصیت په دې اکانوډرمیټ چې موږ په ډیټیل کوم لاس لیکچر کړی دی هغې زیاتره خصوصیت په دې کې دي. نو او بیا پکې څه خصوصیت پکې ده کوارډینیټ هم په دې کې دي. نو دې خو ګورئ په دې نه هم نمبر فایلم کې څه خصوصیت د دې اکانوډرمیټ دي او څه خصوصیت پکې ده د کوارډینیټ دي. نو ګورئ اوله دا وایو چې کوم خصوصیت پکې د دې هیمیکورډاټا کې د کوارډینیټ دی هغه به وایو. ډیوټروسټوم تاسو ته ما یو ټاپک کړلی پروټوسټوم او ډیوټروسټوم کلیر دا موږ الریډي اپلوډ کړی دی لیکچر. نو په دې هیمیکورډاټا کې به دا دیو دی ډیوټروسټوم دیو څه شی ډیوټروسټوم دا یاد ساتئ د 1 نه والا د 8 پورې دا ټول زموږ سره پروټوسټوم 1 2 3 د 8 پورې بیا دا هیمیکورډاټا چې کومه دا ډیوټروسټوم دی. دا یو خبره ته کلیر شو. دویمه خبره دا چې په دې کې به ګیلز سلیټس اوس ګیل سلیټس څه شی دی دا په دې جانر کې دا پراته دي خو دا به انشاءالله ګیل سلیټس په ډیټیل په کوارډینیټ کې پیژنو شي واټ از ګیل سلیټس. خو دومره یاد ساتئ چې په هیمیکورډاټا کې ګیل سلیټس هم شته دی او بل په دې کې نوروکارډ هم په دې کې شته دی کلیر. د دې نه شاته په دې کسانو کې نه دیو ډیوټروسټوم نه په دې شاته کې ګیل سلیټس دی په دې شاته کې د 8 نه شاته او نه پکې نوروکارډ کلیر. خو په دې هیمیکورډاټا کې ډیوټروسټوم دی دیو دا نام نمبر فایلم ګیل سلیټس پکې هم شته او نوروکارډ پکې هم شته. دا خو د دیو څخه چې کوم سمې کاو هغه د درې خبرې دا مونږ وکړي. اوس داسې خبرې چې هغه د دیو څخه سمې کوي خصوصا بیا د اکانوډرمیټ سره تعلق ساتي هغه خبرې وته. اورنۍ خبره دا چې نو نوټوکارډ اوس نوټوکارډ څه شی دی نوټوکارډ نام د کوارډینیټ ګیل سلیټس او نوټوکارډ دا د کوارډینیټ یو خصوصیت دي ان شاء الله الته به وایو که خیری. نو په دې کې نوټوکارډ نشته. نوټوکارډ په چا کې په کوارډینیټ کې په دې کې نوټوکارډ نشته. اوله کې دا ولې په دې کوارډینیټ کې پراته په دې ځان پوهیږي د دې په دې خله کې یا په دې پیرنګس علاقه کې یو داسې سټرکچر پروت و چې هغه سټرکچر خلکو ساينټیست کنسیډر کاوه چې دا زموږ سره نوټوکارډ دی خو وروسته پته ولګېده چې دا نوټوکارډ نه دی. نو دا خبره په وجه باندې دا د کوارډینیټ ګروپ نه کیک آوټ کړو چې درې کې ورک شه. ها په دې کې نوټوکارډ نشته دی. نوټوکارډ داسې زه به تاسو ته یم داسې روپ لایک سټرکچر یې رسوي تار شان داسې رسوي کلیر. دا د کوارډینیټس د کوارډینیټس دی او دا ګروپ موږ نه دی کړی ځکه به تاسو نه پیژ دا به ان شاء الله به دې پسې کوم. د کوارډینیټس په جسم کې دا په ژوند په سټیج کې خامخا وي کلیر دا نوټوکارډ دی. نو په دې هیمیکورډاټا کې نوټوکارډ نه د دې جسم سافټ دی د دې جسم سافټ دی او دا اته اولنی اته پایلونو جسم هم سافټ دی کنه ان سیګمنټډ دیو هم ان سیګمنټډ دی او دیو هم ان سیګمنټډ دی. کلرلیس بلډ په دې کې چې کوم بلډ دی دیو کې هغه کلرلیس دی او دیو کې دا کلرلیس بلډ دی. هارد ډارسل د دې چې کوم زړه دی هارد ډارسل دی. اوس یو خبر یاد ساتئ دا ډارسل او وینټرل ټکي بار بار مترازي نو په دې ځان پیږي زه تاسو مخامخ کارم دا زما مخ دی دا زما مطلب چیسټ سینا کلیر. نو دا مخې سایډ ته فرنٹ نه دي ته موږ وینټرل سایډ وینټرل ٹھیک ده او د دې په مقابله کې بیا زما دا بیک سایډ دی دا وګه ټیک ده دا شاته لغه نو دیس از کالډ ډورسل سایډ. نو د دې چې کوم هارت دی هغه په ډورسل سایډ باندې دی زناور کلیر بارډر لاین باندې پروت دی څه خصوصیت د کوارډینیټ سره ساتي مطلب دا ډیر زیات خیر پایلم دی دیو سم خپل لینډین صحیح ساتي او دیو سم ساتي. اوس په دې جاندارو مونږ خبرې کوو جنرال کریکټریسټک وایو اورنۍ خبره دا دی میرین دي لکه په دې هیمیکورډاټا کې چې څومره ګوره دلته دې ټکي معنا ماته ستونه کړه د هیمی معنا نیم
او کوارډینټس ټو کوارډینټ مطلب دا ځناور پوره کوارډینټ نه دي دي کې څه خصوصیت د کوارډینټ او څه خصوصیت کې دا کوارډینټ نشته لکه دا پوره کمپلیټ کوارډینټ نه دي نو ځکه دې موږ هم کوارډینټ وایو نو دیو هیبیټیټ تاسو ته موږ چې دا ګوره دا سمندر دی کلیر دا سمندر دی او دا سمندر خاوره ده نو په دې خاوره کې غوځان د سوريشن کې دلته کې د نو اوسېږي کلیر ده د دې د باډي خبر کو دی ویری فارم څه دی وارم لایک د چینجو بشان چینجو به تاسو ډیر زیات دي په خاورو کې په وګو کې باندې دي نو دی دا جسم بالکل د چینجو بشان دی ویری فارم او د تاسو ما سافټ ټیکل دی د جسم سافټ نرمي د دې نه بعد بیا موږ د دې د باډي د ریجن خبرو یا مطلب باډي پارټس خبره کوو نو د باډي پارټس تاسو ته درې سي په نظر راځي یا تور کلر باندې او دې ته موږ بیا بل نوم ویل شو پروبوسس دا تور کلر باندې بیا تور کلر باندې دا تاسو ته چې دا گرین کلر ښکاري دا د ته موږ کلر وایو د کلر ته موږ میسوسوم ویل شو د دې کلر نه وخته په دې تور کلر بیا د ښکته مچ د سټرکچر وکړای د ته موږ ټرانک وایو ټرانک ته موږ میټاسوم وایو خار دې جاندار د جسم مندري سي پروبوسس کالر دا او بیا ټرانک ټیک شو لاندې تنه دا خو د دې څو خبرې شو د دې ډایورسټي خبره کوله د دې کې تقریبا څومره جاندار کې دي شي نو دې کې د 80 نواله د 90 پورې سپیشیز دی په دې فایلم کې دا خو فایلم دی کنه یو غټ ګروپ ته نو په دې کې تقریبا 90 پورې 80 نواله 90 پورې په دې کې ډیفرنٹ سپیشیز کې دي شي د دې اوس موږ ډایجست سیستم خبر کو ډایجست سیستم د کمپلیټ چې کمپلیټ راشي تاسو ډایرکټ دا مطلب اغلی چې په دې کې ماوت یو دې کې به انس دلته په دې علاقه کې د دې ماوت دی او دلته کې په دې علاقه د دې انس دی کلیر بیا موږ د دې د سرکولیټری سیستم خبر کوو سرکولیټری سیستم د سرکولیټری سیستم کې د کې زړی یو زړی ټیک ده او یو د ازرن درکتلی ډارسل سایډ باندې یو په وینټرل سایډ باندې ډارسل او وینټرل سایډ بیا رااله کلیر زه تاسو دا ویم لکه پرس کا دا زموږ یو جاندار دی دا کلیر ده نو په دې کې پرس کې دا هارت دی دا نو یو رکت په شاته طرف تللی او یو په مخې باندې تللی ډارسل او وینټرل بیا د دې د ریسپایریټري سیستم خبره کوو دوی ریسپایریشن په څه باندې کوي په ګیل سلیټس باندې کوي او ګیل سلیټس څه شی دی دا ستاسو ګیل سلیټس دی دا کلیر او دا ګیل سلیټس په کوم علاقه کې دی په دې درې روژن په کوم رینه په ټرانک کې دی د کالر لاندې په دې علاقه کې دی په دې باندې دی خپل ریسپایریشن کوي ښه جناب د دې موږ اوس د ایکسکریټري سیستم خبر کوو ایکسکریټري سیستم هغه سیستم چې د کوم سیستم په مدد سره دوی د خپل جسم د بار ته په ظلم مادي وباسي نو هغه په دې حصه کې دا حصه نه د پروبوسس نه په دې کې دلته کې یو سنگل ګلومرولس پرس که ما دا جوړ کوم نو دې په مدد سره هغه ټول شی د ځان راجمه کې د جسم بیا بار ته وباسي سنگل ګلومرولس اینڈ پروبوسس په دې پروبوسس کې یا په دې پروټوسوم کې یو ګلومرولس یو سټرکچر دی هغه سټرکچر د دې جسم نه فضول کچره مچره بار ته وباسي د دې خبره د نروس سیستم کو نروس سیستم دیو په میسوسوم کې وی دلته کې د دیو برین دلته کلیر او د دې برین نوم د دیو ډارسل دغه تلی او یو وینټرل تلی سوک نوروکارډ ٹھیک شو د دې نوروکارډ تلی ډارسل او وینټرلی د دیو د نوټوکارډ خبره کوو نوټوکارډ خبر ما الته وکړو چې په دې کې نوټوکارډ نشته اوله پکې دیو خبره چې نوټوکارډ یې خپل کې سټرکچر او هغه ته نوټوکارډ وایو خو وروسته پته ورغی چې this is not a نوټوکارډ خو نو دې کې نوټوکارډ ایبسنټ دی د ریپروډکشن خبره کوم ریپروډکشن دیو مطلب دی کې میل ځان دی فیمیل ځان دی د میل او فیمیل ځان لا ګونیډز او خپل 6 آرګن دغه په مدد سره دی خپل انډ او سپرم جوړي نو دوی بیا انډه بار تر وباسي او سپرم بار تر وباسي نو دوی فرټیلایزیشن بیا بار کی د دوی فرټیلایزیشن څه شي ایکسټرنل مطلب بار د دې فایل هیموکارډیټ کې هډیر زیات جاندار دي خو دې کې زموږ سره یو دی بیلانوکلوسس دا یو قسم زناور دی دا په یوټیوب یا په ګوګل باندې سرچ کړئ د تصویر تاسو مخامخ راشي یو خبر دلته اوس یاد وساتئ د هیموکارډیټ موږ ټنګوار مزمنو ټنګ څه ته وایي ژبې ته نو په دې جاندار کې چې دا کوم اورنی پروبوسس دی دا this is tongue like structure tongue د ژبې په شان structure دی کنه که تاسو یې وینئ نو because of this tongue like structure this is called tongue worms ښه جناب دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د هیموکارډیټا هغه خبرې شوې مین خبرې پکې دا ریمارکس کوم وکړي او دا بیا جنرال کریکټریسټک شو نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي بیا به خیر بل ټاپک کې په کوارډیټس کې ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ